بسم الله الرحمن الرحیم. What is adjective او د هغې ډیګري څه ته وایي؟ صحیح ده. نږدې کوي په ساده پښتو کې. صحیح ده. ګوره لومړی دی adjective. An adjective is a word that describes or gives more information about a noun or pronoun. Adjective زموږ سره داسې یو ورډ دی، داسې یو لفظ دی چې ډسکرایب کوي یا مطلب موږ له راکوي more information extra information د noun یا د pronoun باره کې په سنټنس کې په جمله کې. صحیح ده. اوس فار ایگزامپل سمپل مثال څه دی؟ ا بیگ هاوس. صحیح ده. نو ګوره هاوس زموږ سره ناون دی خو بیگ یې موږ د هغې باره کې ایکسټرا انفارمیشن نه کوو. صحیح ده. سیوایي معلومات راکړو مطلب چې لکه غټ کور. صحیح ده. څه شو؟ بڑا ګر. نو هاوس پکې ناون شو او بیگ یې موږ راکړو څه شي؟ بیگ راکړو چې دا کور غټ دی نو ایکسټرا انفارمیشن یې د هغه باره کې راکړو. بیا به د نمبر باندې دی ا هیپي بوای. دا شانتې بوای زموږ سره ناون دی او هیپي پکې څه شی دی؟ ایجکټیو دی. ځکه چې it gives us extra information about noun or pronoun. Okay, so she is beautiful. او خوبصورت ہے. she پکې څه شو؟ pronoun شو. صحیح ده. او نو beautiful دا describe کړی د she دی beautiful دا she څه کړله؟ describe کړل. صحیح ده. چې she is beautiful هغه beautiful ده. نو pronoun describe کو هغه باره کې extra information نه کو more information یې راکو هغه ته موږ څه وایو؟ ته موږ adjective وایو. بیا به موږ adjective د څه باره کې خبره کوي؟ نو ګوره اډ کوالټي سایز کلر نمبر او کنډیشن. ایڈجیکټیو موږ ته همیشه خبره کوي د څه باره کې؟ د کوالټي. صحیح ده. سایز باره کې به خبره کوي بیگ سمال شو یا کلر بلیک شو مطلب اینی ون هر کلر کې دی شي. صحیح ده. به نمبر کې دی شي 1 2 3. صحیح ده. کنډیشن حالت دا موږ ته څه کوي؟ دا موږ ته ایڈجیکټیو بیانوي. صحیح ده. بیا مین ټاپک ته راځو. صحیح ده. ګوره په دې سنټنس کې بل پوینټ دا دی چې بیګ هیپي بیوټیفول از ایکول ټو ایجکټیو. څه پته ده چې دا د ایجکټیو برابر دي. بیا د ډیګریز دي. ډیګریز اف ایجکټیو. صحیح ده. نو اوس د ایجکټیو څه ډیګریز دي and how we describe it, okay, and how to learn these in easy way. So it shows comparison level between nouns. دا به زموږ سره موازنه کې د nouns باره کې comparison به شو کوي موږ. صحیح ده. څه degrees of adjective. نو زموږ سره بیا د adjective 3 degrees دي. There are 3 degrees of adjective. Okay, so the first one is positive degree and the second one is comparative degree and the third one is superlative degree. Now we will discuss these 3 degrees. So وایو موږ د درې واړه په سمپل پښتو کې. صحیح ده. نو how we explain these 3 degrees. So the first one is positive degree and how we will learn this. Okay, the first one is positive degree, the basic form of adjective without comparison. پازیټیو ډیګري اف ایڈجیکټیو زموږ سره هغه ډیګري ده چې هغه کې زموږ سره څه کمپیریزن نه شوی، موازنه پکې نه شوی. صحیح ده. لکه څنګه علي از ټال this book is easy. بس سمپل خبره کړې ده. داسې پکې نه دی ویلي کنه چې لکه علي از ټالر دین احمد وغیرہ ایټسټرا کنه. لکه داسې خبره پکې نه ده کړې. کمپیریزن پکې نه دی شوی. سمپل یو صفت ور بیان کړی دی. صحیح ده. نو دا زموږ سره پازیټیو ډیګري شوله. بیا دی د بوک از ایزي. نو دا کتاب آسان دی. بس سمپل خبره کړې ده. جست هغه ایجکټیو صفت یا خوبي ګوډ یا بیډ کوالټي بیان کړی دی. صحیح ده. دا زموږ سره څه دا پازیټیو ډیګري ده. بیا د 2 نمبر باندې کمپیریټیو ډیګري. نو کمپیریټیو ډیګري د نون ظاهره چې کمپیریټیو کمپیریزن پکې پدې کې. صحیح ده. زموږ سره اوس ډیفینیشن څه دی؟ یوز ټو کمپیر ټو پرسنز اور ثینګز. ډیګري زموږ سره هغه ډیګري چې پای کې زموږ سره کمپیریزن شوی د ټو پرسنز یا د ثینګز. صحیح ده. پورا دې کې موږ څنګه کوو؟ یوزولي ایٹ ای آر آر یوز مور. دې کې به عموما یا عام طور باندې موږ یوز کوو ای آر به یوز کوو. سټرکچر چې کله موږ د کمپیریټیو ډیګري سټرکچر سنټنس جوړو نو هغه به څنګه یاد داسې دی. ګوره لومړی موږ لګوو څه شي؟ ایجکټیو پلس ای آر پلس دین. صحیح ده. نو ګوره اگزامپل څه دی؟ علي از ټالر دین احمد. نو ګوره کمپیریزن پکې څه شوی دی؟ د علي او د احمد په کمپیریزن شوی دی چې علي ټالر دی د احمد. دا زموږ سره کمپیریټیو ډیګري شوله. بیا د this book is easier than that one. دا کتاب this book easier دی. صحیح دی. کمپیریټیو ډیګري ده than that one. صحیح دی. بل انداز د دې بل بوک اندا بوک ډیر زیات ایزي دی. صحیح ده. نو څه شو؟ کمپیریټیو ډیګري شوله. بیا د سوپرلیټیو ډیګري used to compare more than two or ensure the highest level. دا د ډیګریز اف ایڈجیکټیو هایست لیول والا ډیګری ده. کې به مطلب کمپیریزن شوی دو یا دو نه سیوا د سیزونو
صحیح ده. اوس څنګه usually add est are used most. صحیح ده. په دې کې به زمونږ سره څه شوي دې کې به est یوز کیږي زمونږ سره est لکه زم کنه چې ټال ټالر ټالست big bigger biggest نو دا ای اخر کې به est راغلی دا مطلب highest level of اسی د ډیګري د adjective. اوس به دغه سی structure the plus adjective plus est. Ali is the tallest boy. نو Ali tallest boy دی ګوره est راغلی دی څه دی tall نو taller ګوره tall زموږ سره شو positive degree بیا taller شو comparative degree بیا tallest شو superlative degree. صحیح ده. نو Ali is the tallest boy. Ali مطلب ډیر زیات tallest boy دی. بیا this is the easiest lesson. easiest est په کې راځي صحیح شو دا زموږ سره څه شو superlative degree و. No, I hope you will learn better. So subscribe my channel for the next video. Allah Hafiz.